السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ لیکنان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې دوست ریکارډینګ پیش کوو دی ټیوزډے دی منګل ریز موزدیګری ټیم 6 اپریل 2021 دا تاریخ دی او موجوده ټیم تقریبا لاس منټه دی پوسه 15 بجې ټیم او په کلی کې یو زلی بیا چې کوم دی الله پاک رحمتونه دی باران په شکل کې دغه دی وریږي باران سټارټ شو او ښه زبردست کول اینڈ کول رینی ویدر ان ویلیج کوٹلی کلان اینڈ سلی خانہ ملگری مالتا نوستی امیر نواب مدی دی او حمید دی دی اسماعیل دی ماجید و حسن غفور و آفتاب شاہ خوی طول ناوال موسم و دی کلی او گوره درانی و ریزی بارش که امکان پکې تیزه لګیا ده او دې نه مخکې موشفیشین ټیم کې مو یو ریکارډینګ کلیپ تاسو ته پیش کړی او په خپل چینل باندې په یوټیوب چینل او په فیسبوک پیج آیډیا باندې اوس په نن ورځ کې دا دویم کلیپ دی پوره انجوای کوې دغه مخامخ مویا د سلیخانې کلي کې د پکې غار پټی نه مو یو رولو خپل اننه سکول ته رننه تو ویلې چې بارون لکه ډیر تیز شو نه دغه واجی مو یو لکه سکول ته انټری وکړ رننه تلو او په دې برانډا کې دا نوستیو بارون لګیا ده زبردست دی الله پاک رحمتونه وریږي شیخا څنګه چاله بارون اینه نه راو تشتی دی او خپل څو غړي بارون لګا شو دا دو سلام په اول پیش کا پکې ټول مسافر د مو شرف نه بس دا سلام اندر راو غړي نه او اوپس یې کا او امیر نو وی چې سکندر راو غړي او اوپس یې کا بارون یې پیټي وری دا ایس کریم والا ورته یو گیفت ورته لگا ایس کریم یې ورکو سکریم ورته ورکو گیفت وګورا گیفت 2001 شو مو صبر ته بس دا سلام دې پدی مقام لري زبردست بارون لګی دې یو تاسو بس نو سټ ګاټ ټاپ له وو ویډیو یې جوړه کې وګوره څه سی ویلا لگا ته نه دا سلی سلی دا سلی دا دا ټول دا سلام ما فری دا کنه نو ما ټول دا سلام ټول دې جوړه کې دا بارون ته وچه ونی مو شوکا ها ماما السلام علیکم ټول دا به شه بارون لګا شو 15 بجې شي بیا
Je suis un peu plus de temps. MashaAllah ji, alhamdulillah pa khul school ki maujood hu. حاجی دی خیر سره باز دغه د ماشوم ټیم ده او د باران چې کومه شبه و پکړی کی لکه شاه زبردست شبه تیر شو د باران الحمدلله باران سره چې کوم نو موسم یو زلی بیا کول اند کول او بس مو یو زلی بیا د پلاپټی طرف تر ووتو دی نه بعد بیا کورونو ته واپسی کو شیخ صاحب سره ده نن خدای لکه دوا سلام صحیح پیش نه کو غزا موسم دی باران دی انجوای کو کنه همې انجوای طبیعت می خراب دی باران سره ویلی ویلی دی طبیعت خراب شو نو بس شورت غونی کی ویڈیو کلپ مو دت ریکارڈنگ پیش کو پدی خپل نیٹ ورک بس ویڈیو خپل ام گوره نور ملګرو سره ام فارورد کوي شیر کوي ان شاء الله کوشش به بیا کو بل نوی کلپ سره بیا راځو او تراغی پوری اجازه تخلو الله حافظ والله پامان.